چې هغې سره د ژوند را جوړ شي نو دا کور والا دا بیبي دی چې کوم خدمات په کور کې کوي تلکاري د له پخه کاری وړه کېښوسته لږ دې تعریف هم وکړه هرې نوړۍ سره وایه سبحان الله الحمدلله یو نوجوان دغه بیان واورېد او کور ته لاړې نو کور کې بیبي ورته تلکاري را واچوله دا نوجوان روټۍ را بیلوي او تلکاري کې چوکه کوي وایي سبحان الله الحمدلله او څونه اشنا سالن دی بیبي ورته داسې وران وران ګوري وایي نور کله د لذت پخوم د خیرن بچی که د تعریف دې ونه کړو نن دې ګاونډیانو تلکاري را لېږلې ده او سبحان الله او ماشاءالله کې لګیا نو زما محترمو خیال به کوئ چې تلکاري او سالن او خپل یاسې نه په نورو لانجې باندې واوړئ نو دې وجې نه درخواست کوم انشاءالله په مینې محبت په اخلاقو باندې خپلې بیبیانې به ابر په تیزۍ سره په بدماشۍ سره قسم بالله زمری چې زمری دی که نه دا هم په ښو اخلاقو باندې ته زما عزتمندو په خپل ګرفت کې راوستی شي په خپل پنجه کې یو زنانه ته چا ویلې چې یاره ستا د دې خاوند ته کینسر بیماري وه و ستا د دې خاوند علاج کېږي خو د زمري برید به راوړي دې زنانه حکمت نه کار واخیستو یو چیلی واخیستو ځنګل ته لاړه هلته زمري ته هغه چیلی هداسې ور وغورځول زمري راولګېده چیلی وخوړله بله ورځ به درېیمه ورځ بیا نو زمري چې وکتل چې هلکه دا خو زما خیرخوا ده وګوره دا درېیمه ورځ ده ما ته دا چیلیګانې راغورځوي نو دا زنانه روغ غونده کې داسې لاس وهل یې پېښ ورو خیال دی اواز یې ګړچ برېتې ترې نه راووت په طریقه زمونږ کورونو کې خو بیبیانې دي زما محترم خپل کورونه مه ورانوئ قسم بالله شیطان ډېر زیات خوشحالیږي چې کله د ښځې خاوند په خپل منځ کې جدایي راشي درخواست کوم برداشت نه به کار اخلو ټیک ده انشاءالله خپله غوسه به کنټرول کې کوو شیطان وایي چې دا غوسه کنټرول کې نه کړي وایي زه پرې دومره غالبه راشم دا انسان کفر ته وباسي په وړه وړه خبره باندې بیبیانې بیا چې کوم دی طلاقي کړي په وړه وړه خبر بعد کې سوچ کې ناست دي نو دغه به کوو چې کله په ولاړه غوسه راله کښېنه ناست دي په ناسته غوسه راله سمله یا چې کوم دی اوبه وڅښه یا فورا د کور نه بهر وځه انشاءالله دې سره به زمونږ او ستاسو دا مازه سیټ بشي د الله په بندګانو باندې به پردې اچو الله به په موږ باندې پردې راشي الله دې په دې ټولو خبرو د ډېر عمل کولو توفیق را نصیب